دو فرشتے مقرر کړی دي. تبرانی شریف روایت ده د پتندی باندې خولی د الله رب العالمین دو فرشتے دا د خوشالو آغاز او شو. الله دې دا خوشاله په دې محفل کې ناست هر کور ته نصیب فرمایي. امين په زور باندې و. بچو تاسو مو وای زشات اخرونو ته ويم چې دا چا بچی شته او زما پاغي سود کیږي چې الله دې هغه په کور کې د قران حافظان پیدا کی. الله رب العالمین دې په دې محفل کې د ناس تو خلقو پر طول کورونو کې د قران کریم خوشاله نصیب کی. ازما محترم ورونو اخیری خبر درته کوم چې کله دا دومره ښکلی خیسته مدرسې لګیا دي او حافظان جوړي عالمان جوړي مفسرین جوړي محدثین جوړي مفتیان جوړي او د علم غرونه جوړي باطل و خلق ته مخ ته ودریدون کې مجاهدین جوړي نو یاد ساتي دا د عالم کفر په سترګو کې نه غړيږي. نو عالم کفر چې په مدرسې اٹیک کوي نو زمونږ استاد په دې علاقه کې چې اوسړي په بینک باندې ډکیتی کوي نو د ټور نوړمبې په دروازه ولال چوکیدار ټارګټ کوي چې دا چوکیدار اولم دنه به د بینک نه مال لوټ کول راته آسان شي. دا څه ده کنه زمونږ استاد د پاکستان د مدرسو چوکیدار د جمعیت علماء اسلام او د هغه قائد امام الاولیاء حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دی. نو عالم کفر په خپل براه راست قران نشي ټارګټ کولای نو د قران مدرسه د هغه په ځای باندې د هغه حفاظت او چوکیداری کوونکی جمعیت علماء اسلام د هغه په هدف باندې کوشش ادارې دا تقسیم کو کوشش ادارې دا تنها کو کوشش ادارې دا کمزورې کو او ای زما وروڼو 78,000 حافظان چې د تلاوت نو وروستو خپل قائد حضرت مولانا فضل الرحمن ته دعا کوي دا غدا پاره د دینه بل لوی د مرستې او د حمایت خبره نشته. دا څوک نشي تنها کوله دا د الله دا کلامونه څوک نشي کمزوري کوله. حضرت هزاروی صاحب رحمت الله علیه په تیر روزه کې په خپل مریدین باندې 1 عرب پیری درود شریف ویلو او هغه نو وروسته حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب ته دعا وغوښتل. د 1 عرب درود شریف حصار به څوک مات کی تاسو نه تپوس کوم دا حصار به څوک مات کی دا نشي ماتولی. دا جنگ به دغه خلکو ته ګران پریوزي موږ ورته په مورچه کې کلک ولاړ یو د خپلو دیني ادارو د تحفظ دپاره او الله رب العالمین به زموږ د مدرسو سره خپل نصرت او خپل حمایت دا به شامل حال کوي. میرے ہاتھ میں قلم ہے میرے ذہن میں اجالا مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا پخپل پتیرو کے لوی شوے دا اللہ د نور نہ منور چہرے دا بت چرت ہم مڑاوے نہ کڑ لے شی یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم والله متم نوره تکو د ایف اے ٹی ایف پا وینا باندے 1000 قوانین جوڑ کے دا وقف املاک بل پنوم باندے زمان لار دا نشو رکا اولے نور خدا کفر کی حرکت پہ خندزن پھونکوں سے اے چراغ بجایا نہ جائے گا دا رب ذل جلال دا غد ڈیوی والا نور دے دا پدی وڑو وڑو خلو باندے پدی وڑو پروپیگنڈو باندے او دا میڈیا پدی سازشنو باندے چرتا ہم دے اللہ دا نور دا دینی شمر کولے. میرے ہاتھ میں قلم ہے میرے ذہن میں اجالا مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا مجھے فکر امن عالم تجھے اپنی ذات کا غم تدخپل ذات دا پارے لگی آئے زد امن عالم دا غیر دا پارے لگی آئے زویم چرت قرآن وی التب امن وی التب رحمت وی چرت قرآن وی التب برکت وی التب خیر وی تجھے اپنی ذات کا غم میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.